بسم الله الرحمن الرحيم. پرون تقریبا دیز پر د سویلو دا ویج چې خپل اسسټنټ دا کې هل ور کړو سي دا م ریکارډ کړو لازم بیا ایکسل پروگرام څخه خلاصو ما خپل خانه فایل خلاصو د جرنال په نوم باندې فایل مونږ جوړ کړو صحیح رازم دوی خواتا اندہا فارمٹ دسے کاپی کوم دی جن دی جی پورے کاپی می کم دل تلاڑا ما دو ایم شیٹ کی ملل دا پیسٹ کم اور ڈبل کلک جدا پیسے سشی برابر شی دا می دی جی گول رہا اسے دسے دا می دسے لپ سے رہا اوڑو کے کمز دا دامی مور کے گنسے دچ شوش خواب برابر شو داب نسلی برابر کم دوان بڑا برابر سلیک کم نسی سائز بیت لگ زنا بڑا کم برا بے اگل دن را انزلٹ کم دا سائز بغٹ کم دا تبولی پچی شے جرنل جبنا صحیح شوان دا ڈیٹا ٹول اسے سکوں ڈیلیٹ کو رازون نورس انور کم باقی ٹرانزیکشن جو پاتے دی آبا بانے کار کو دل ترازم ٹرانزیکشن گو رومن ٹرانزیکشن بل ٹرانزیکشن چلا کو پسیدے گو رہے لکلی دی جی سپٹمبر 18 اکلائن پیٹ کے ہیل 3200 for work completed صحیح کہل دا چھ دے یو کلائنٹ پیسے یو تاور کرے دریزار او دو سو روپے کہل خو یو اگر دکانا سو تو اکاونٹنگ کمپنی درو دل فرم درو دل دکانا دے یو کارو کو دو کلائنٹ تا سو تاور کرے پیسے یو تاور کرے یا کسٹومر تا پیسے یو کرے دا وخل ہونا اکار دی ماتا اوکو دا پیسے وخل مجھے کل ہونگا یو چاہتا کار کو دے دے سرویس ہوئی کنو ہوئی خبر پوش ہوئی نو چکل مون چاہتا یو سرویس ہی جرا کرو نو یو طرف نا خو زمانگا آگا انکم زیادی گی بل طرف نا زمانگا چیش زیادی گی اور کیش زمانگا زیادی گی خبر پوش ہوئی کنو سرویس کور دا ٹرانزیکشن مونگا دلتا ویلو کنو چکل مونگا یو چاہتا سرویس کو دا گا دے گولتا ہو رہا ریوینیو یا انکم نو چکل منگا ریوینیو یا انکم لاس سرالو کنا خیش زمانگا زیادی کنا چکل دا زمانگ ڈیبیٹ شی دا زمانگا انکریز شی کریڈٹ شی نو دا پا مقابل کی خیش زمانگا ڈیبیٹ کی انکم چلاس سر خیش چلاس سرالو صحیح دا خواتمان نوچا تا سرویس کو منگا دل تو سو گورا مثلا ریسیو سرویس فیز دا غا فیز چی ما لاس سرالو دا خیش دا دا چیش پترو می راو دا سرویس پترو بانگی مونگ دا پارا انکم دے کنا صحیح دا انکم دے کنا دے پکی نو زمونگا سرویس پیس امیشہ ڈیبٹ کی گی او کش زمونگا سکی گی کریٹ کی دام بلو ریوینیو زمونگا ڈیبٹ کی گی او کش زمونگا سکی گی ریوینیو زمونگا کریٹ کی گی او کش زمونگا سکی گی ڈیبٹ کی ریوینیو مطلب دا سرویس پیس دے صحیح دا او دی زکی نا دے پدا پا زکی دے ٹرانزیکشن کے نو منگا چی آگا دے سو تا کیش زمانگا دل تاول ڈیبٹ کو دریزار او دو سو روپے او ریوینیو اکاونٹ نا دے زمانگا آگا سکو کریڈ کو خبر پوشی ریوینیو اکاونٹ کی بیل لان دے یا ڈسکرپشن کی لیکو آر ایس دریزار او دو سو روپے ریسیو فور ورک کمپلیٹڈ صحیح شما دا ٹرانزیکشن دا ریکارڈ کو ما سپٹمبر سویم دے اتل لسم آن سپٹمبر سپٹمبر 18 صحیح شما زمونگا کیش سو روپے کیش دریزر دو سو روپے ڈیبٹ شو آو ریوینیو اکاؤنٹ یا انکم اکاؤنٹ صحیح شما زمونگا چھے شو
کریډټ شو درې زره د سره پیمن پوښ په خبر نه مشکل خو نشته دی دلته لیکم چې آر ایس درې زره د سره روپی received from a client for work completed کوم کار چې مونږ دوی ته کمپلیټ کړو دا په خاطر باندې مونږ د خپل کلاینټ نه 310 روپے واسره پوښ وین دا دی پیو د دې څخه خلاص شو څه کوم راځم اندا اهم فارمټ بیا کاپی کو لاندې د دې پیسټ کوم خبر پوښ وین خه خبر دا همیشه ګوره خا چې دا شیټونه نه دي دا شیټونه کوم زیات استعمال ولې شو دلته چې کله تاسو اکاونټینګ سیستم پرکټیکل عمل کولا نو کله چې تاسو ترانزیکشن ریکارډ کولې دې د نوم ورکې نن ورځ کوم تاریخ ته مثلا ولسم صحیح شو د اتمې 2000 او شپږس دې ټول دا ترانزیکشن تاریخ ترانزیکشن ریکارډ کوو خو شپه خبر باندې په همدې شکل باندې دې د نوم ورکې اتلسم د اتمې 2014 د کی ټول ترانزیکشن د دغه تاریخ کار کوي چې حساب معلوم شي یسو تاسو په خپل اجتماع ته راوړل دغه تاریخ ترانزیکشن راوړل نو تاسو د دې تاریخ باندې پیدا کېدل ډیره مشکل ده خو شوي نو دغه ډیټ په اساس باندې ډیټ په اسانۍ باندې وکړي به د ټول ترانزیکشن دغه تاریخ ټول ترانزیکشن او دغه ورو دغه دغه شیشې د ډګ شوی د کریډټ شوی د ډګ شوی د کریډټ شوی د کریډټ شوی د ډګ شوی وبلای یو کلیک به نه به بلې یو دانا ورکبوک جدا جدا جوړو مثلا دا 2014 بار دی بل کال کې د انټرویو کوي دا یوځي کې تاسو بیک اپ د دوی سره به تاسو سیف کی کایندا کال مثلا بل وخت بل وسو مختنه کې د ریکارډ ته وستل شي تاسو نو زه اوس نن ورځ څومره ترانزیکشن چې بده کې ریکارډ کوم فرض مثال بل اصلا ترانزیکشن نه بیک تاسو ما تاسو وایي کنه چې دوه کالم اوسي یو کالم د ریډ لپاره یو د ترانزیکشن لپاره خبر پوښي ټول ترانزیکشن تاسو دلته څنګه سر ریکارډ کوي د ترانزیکشن به تاسو استعمالو وي دا ما په اساس باندې تاسو هغه ریکارډ کې دلته لکه اوس دا شی نه ودا د چ مان طریقې سپتمبر 18 ا کلاین پیج دا به دغه دا موږ سره ریکارډ شي وي په دغه ډیټ باندې دا پیج کلاینټ چې موږ دونه پیسې بیت کړی کې هلتا نو دا ترانزیکشن چې دې د پاسه باندې شو دی خو شپه خبر باندې دا د ښکار نه نو اته دې ګورې سر کې کول نشي ته دوی لیکي چې دا کم ترانزیکشن نمبر دی ترانزیکشن نمبر 1 2 ځکه دا تاسو ورته نمبر ورکوي دا خبره بل هغه نه روښته ګوره په دې خو پوښ وي مشکل نشته دی ولې لیکلې دي September 19, a client was billed 1,200 for work completed. ₹200 مونږه یو چاته کار کړو پروژه مونږه کار متخلاص کړ بل متوقع جوړ دا پیسې مونږ راکړ خو پیسې نه دي راکړې تر اوسه پورې ته زما کلاینټ کسٹمر وي تا ما ته کار خود له کار به وکړو او تر هغه ته چې دا بل ما تر هغه ₹100 شو چې زه دې درکم ابل می تاسو ₹200 بل درکو تا واس ځان سره لاړې پیسې تاسو څنګه راکړې سبا راکې بل ورځ راکې او کال بعد راکې ما مات شي چې پیسې اوس څوک مونږ نه راکې هغه چې مونږ دوباره اکاونټ ریسیول لیکل دي خبر پوښ وي اکاونټ ریسیول زمونږ ایسټ دی کنه دی سره کوم ایسټ دی کرنٹ ایسټ دی زمونږ نو هغه مونږ ریسیو کو کنه ریسیو کو اکاونټ ریسیول ډیبټ کو مونږ خپل راکې دا هغه پیسې چې موږ ریسیو کوو خبر کوم شوي او ریوینیو اکاونټ موږ څه کوو چې ور کمپلیټډ دی کنه انکم خبر کوم شوي نو دلته زرا زما بیا ایکسل کې ایکسل کې همدا فارمټ کاپی کوم او دلته پیسټ کوم لاندې دلته می پیسټ کو سپتمبر 19 نه هغه جدا و ده نه پاسوري خدي د پر امر کړم ها صحیح هر تیار دی اوسې خلې دا پاک کو دا ډیټا او دا هم پاک کو دسه صحیح تیار فارمټ هم سره د شتري کې ضرورت یې ما نه کو
लिखम छे सितंबर 19 अकाउंट रिसीवेबल रिसीवेबल 100 रुपए 200 रुपए डेबिट आउजमुंगा रिवेन्यू अकाउंट चीज़ है क्रेडिट 100 रुपए 200 रुपए जहाँ पर कमूल में लेकर कमूल करता होता हूँ 200 रुपए बताना कर्ज़ देते हैं कारण वो तो को रिवेन्यू अकाउंट वो जहाँ रिवेन्यू अकाउंट डा अकाउंट रिसीवेबल द चीज़ पत्र बने दास मंग रिवेन्यू है वर्क हम कंप्लीट कर देता कारण वो तो कर देता لیکن اس کے دسے متعلق کلا شیشو تو لیکن ریوینیو تو چیشو پاس آس پاندے ورک کمپلیٹڈ آگا انکم چی مونگ دیدنا لاس تینا روڑا لکنا آگا خو بس کریڈٹ شو کرنو زکت آگا پا مقابل کی مونگ زاکاونٹ ریسیبل ڈیبیٹ شو کرنو کلا چی زمانگا ریوینیو انکم زیادی گی کریڈٹ کی گیا پوش بخابر باندے دادے بودے نودل تلکل ایشه چه دونا پیسه ریسیف از ریوینیو فورور کمپلیٹڈ صحیح شوا آر ایس دو لسو روپی ریسیفڈ از ورک ریوینیو از ریوینیو فورور کمپلیٹڈ صحیح شوا داده پده موٹی داتو لیک داخل نروس تبل ترانزیکشن ده بمسارا September 30, KHEL paid for the purchase of September 2nd. The 2nd September bani KHEL chede pa qarz bani samana baste ho. Us isa chalo ko, aga qarz padu bani chi shi ho, pay balu ka nano. Aga yo ta pay ko. No chikala munga, paisi warkau, alaka qarz khlasu khus mung kish kami ka nano. او لائبیلیٹی اکاونٹ پیبل زمانگا چھی کی گی آگم کی بھی پوش پا خبر بنی نو چکل لائبیلیٹی کمی گی زمانگا لائبیلیٹی کریڈٹ کی گی چکل لائبیلیٹی زمانگا چھی کی گی ڈیبٹ کی گی او کیش زمانگا کریڈٹ کی گی خبر پوش ہوئی نو اس دا ٹرانزیشن سمگو یو دا قرض پیسی خلاص کریں کیش زمانگا چھے شو قرص پیسی مخلاص کلے اکاونٹ پیبل زمانگا چھے شو پوش بے نو ما چکلا اکاونٹ پیبل زمانگا کمی گی کنا صحیش با او چکم شی زمانگا لائبیلیٹی دا ڈیبٹ کی گی کنا ڈیبٹ کی گی صحیش با او کیش زمانگا کم شی کنا کریڈٹ کی گی صحیح نا نو سکو 100 روپے ویدہ گورو ہوں گا سپٹمبر سیکنڈ دویم سپٹمبر کی 100 روپے مونگ باندے گورا دچھے دے یونیم 100 روپے باندے آفیس ایکوپنٹ آگستی دی آتا 100 روپے باندے آفیس سپلائی آگستی دی چیدا مونگ باندے پیبل صحیح شبا نو سکو دل ترازوری کو بیزی کی اکاؤنٹ پیبل زمونگا چھے کی گئی ڈیبٹ کی گئی 100 روپے ڈیبٹ کی گئی 2300 والدہ ڈیبٹ شو زکا کیش زمونگا کم شو کیش متور کو دا زمونگا کریڈٹ شو کیش ہم کم شو والی کم شو بکاز آف اکاؤنٹ پیبل ما بند بچا لائبیلیٹی و پیسی قرض بھی اگر میں خلاص کرے آل تا لڑا لے کیش کم شو لڑا چھو تا کون پی بل کے پیسی ربان پاتے و لائبیلیٹی و آگے کی لڑا صحیح شوا نو دیکھیں دل تلی کیا مچے سپٹمبر دویم دیرشم و خان دیرشم تاریخ دیرشم باندار ٹرانزیشن مگو پوچھ پا خبر مانے دلتو تولی کچھے آر ایس 2300 روپے
دا ډسکرپشن چې تاسو ته څومره اسانه دی، ما قصر کوم چې کې وي کې مشکل نشته. پیډ فور بیکم پیبل، صحیح شو؟ دا دې پدې د دې کیسه مشه شو خلاص شو. ته ګوره کله کله د سیلیک زره بل خو ده زی ښه. دا ترانزیکشن به تاسو وکړي September 2nd, Kehel purchased a one-year insurance policy by paying Dona Don. Double day. Cash by credit sheet, insurance is a good thing. That's a good thing. That's a good thing. That's a good thing. That's a good thing. دام کو دام کړه دې دام کړه دې دا وشوس دی بل تر زه نه شم خدا مخ کې جړ کړو. سپتمبر 13 کیهل واز پیډ بای دی کسٹمر اف سپتمبر 19. په سپتمبر 19 کې کستا پام یم غو کسٹمر ته خپل بل ورکو پیسې نه ویرا کړی چې موږ دوه رسیبل وغه د پارا پیبل اوس چې دې هغه د پیسې راوړلې 100 روپے وی هغه پیسې ګورل ته چې موږ پیدا کوو سپتمبر 19 کنه تک دی ا 200 روپے وی نو چې کله موږ پیسې لاس راوړلې کیش زمونږ ډیبیټ کی کنه ډیبیټ کی اکاؤنٹ ریسیو زمونږ کریډیټ کی کنه کریډیټ کی کیش ان ریسیو کولې بیکاز اف اکاؤنٹ ریسیو او خوش خبرونه الته ډیبیټ شو بل ته اوس کریډیټ کی صحیح شو. نو دلته زرا اعظم لیکم چې دا موږ په کار کې پیسې او امدا کاپی کوم لاندې د پیسټ کوم سپتمبر 13 کیش ډیبیټ 100 روپے 200 روپے او اکاؤنٹ ریسیوبل لکه دا غدای ګور دا ګوري دا چی شو کرن شو دول سره په ال دا ډیبیټ شو وکنا اکاؤنٹ ریسیوبل بل دم چی کو کریډیټ څنګه ځکه ریسیو په پیسې ول ان کریډیټ کزه کا کیش ریسیو کوم دا خو شي خبر نه دی دا دې پدې بل لاس ترانزیکشن دې موږ سره لیکلی دی شي September 13 کې هیل وډرا 500 ټو پی فور پرسنل ایکسپنس. دا کې هیل دا اونر د بزنس شری مالک د بزنس شری د 500 روپے وی سره خپل شخصي مصارف لپاره شخصي مصارف لپاره پیسې چې د وی سره ایکسپنس دي کنه نو کیش کمی کنه کمی کیش کمی یو اونر ایکټ کنه اونر ایکټ چې کمی هیڅ نه کیش کوي خبره کوئی شوی نو همیشه چې کله مونږه پیسې وباسو زمونږه اونر ایکویټی سکیږي کمی نو چې زمونږه چې کله اونر ایکویټی زمونږه کمیږي ډیبیټ کی خبر پوښوې دا په مقابل کې زمونږه کیش بیکاز اف وات پرسنل ایکسپنس چې دا کې هیل چیک لوټ راکړي نو لیکو کې هیل وډرا ار اس 500 فور پرسنل ایکسپنس is debit پوش په خبر باندې او داغه په مقابل کې زمونږه کریډیټ شو صحیح شو سپیس کې د دې د دې نه دا وډرا ولدي وډرا کړی خپل دای نور دا کړی دای وډرا کړی پرسنل ایکسپنس لپاره پوش په خبر باندې دې کې وډرا دې کله ګورم پیسې وېستلې 400 کړي پرسنل ایکسپنس کړه چې چکر دي خپل لغه نه وېستې څه وته کې چې کوم وایي دا کیپیټل سرمایه دې نه هغه نه پیسې وېستل صحیح شو نو وډرا چې کله یو بزنس مالک د بزنس نه د خپل بزنس کې پیسې مصرف یې غته سوچ کیږي هغه ته کنټریبیوشن ورکیږي چې کله پیسې وګا سره غته سوچ کیږي وډرا ورکی او وډرا باندې اونر ایکویټی زیاتیږي اغه کمی او کنټریبیوشن باندې اونر ایکویټی سکی په هر انداز چې موږ اونر ایکویټی زیات دي موږ کیش ته زیات دي خبر کوم چې اونر ایکویټی معنا اونر کیپټل خو پیسې زموږ زیات دي او چې کم کیش موږ کیش کمی
دل تسر آسم دی کمچه اندامی کابی کو لاند رالو منتا کم تاریخ دی دیر شم دی که هیل withdrawal withdraws for personal use debit surupe pin surupe our cash pin surupe pin surupe current جورنال زیات وخت کې استعمال وي استفاده کوي په دې خاطر جورنال چې دی دا اساس د اکاؤنټنګ دی په دې چې پوه نه شي لیجر خو اسانه لیجر کې بس دا اکاؤنټنګ ته واچو دا دلته واچو خپل معلومي ټرایل بیلنس کې ټول اکاؤنټونه لیس کېږي هلکې مشکل نشته زمونږ اساسي مشکل چیش کې دی په جورنال کې دی او په ډیبټ او کریډټ کې چې په دې باندې پوه شي انشاءالله مشکل نشته دی ما جرنل لا تجور قاعدة لها